ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی نصري، ستاسې ورور، ستاسې ملګری. تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم د هولسیل اف بی اے سورسینګ دریم کلاس ته. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاستئ او د صحت په جامو کې به یاستئ. دغه څرنګه تاسو ته معلومه ده چې موږ په خپل یوټیوب چینل باندې یو بل کورس، یو بل سیریز ریکارډینګ په دوران کې ده چې هغه د هولسیل اف بی اے سورسینګ ریلیټډ ټول ده. صحیح ده، لکه تاسو سره ما د هولسیل د دې نه مخکې د امازون بزنس ماډل مې سره ټیچ کړي دي، بیسیک کنسپټ مې همداسې فري ټولز ان ایکسټنشن نورې زیاتې ویډیوګانې ما په خپل یوټیوب چینل له تاسو سره شریک کړي دي. نو هغه ټولې چې تاسو وګورئ هغه وروسته به د سورسینګ ویډیو بیا دا سیریز تاسې سټارټ کوي. نو د سورسینګ کلاس کې به انشاءالله څه کنټینټ موږ تاسو سره شریکوو، دا خو مې مخکې هم درته ویلي دي. نن د دې دریم کلاس ده. په دې دریم کلاس کې له ټولو نه مخکې غواړم تاسو سره هغه بل کلاس کې، په دویم کلاس کې مې تاسو سره د انوایس خبره کړې وه. صحیح ده، لکه څنګه مې تاسو سره د انوایس ته یو تصویر هم ښودلی و چې انوایس باید څه قسم اوسي، هغې څه ریکوایرمنټ وي. ګوره انوایس کې یو څو خبرې درته کوم، که دا ځان سره لیکې ډېره ښه به اوسي. ګوره انوایس کې باید یو دا خبره لیکل شوې اوسي چې دا د هغې برانډ، د ډسټریبیوټر یا د هولسیلر اډرس پکې منشن شوی اوسي چې دا هولسیلر، دا برانډ، ډسټریبیوټر کوم ځای کې ده. انوایس کې باید دا کلمه لیکل شوې اوسي چې ته هغه انوایس بیا امازون ته اپلوډ کوې. صحیح ده. بل باید پکې ستا د کمپنۍ نوم لیکل شوی اوسي، د ستا د کمپنۍ نوم او د هغې برانډ، ډسټریبیوټر د هغې د کمپنۍ نوم پکې لیکل شوی. صحیح ده. بل پکې د تاریخ لیکل شوی اوسي چې په دې تاریخ دغه احمد له ما نه دومره انوینټري اخیستې ده، تاریخ باید پکې لیکل شوی اوسي. صحیح ده. بل پکې د پروډکټ ډیټیل باید لیکل شوی اوسي. صحیح ده. څلورم نمبر خبره کوم چې د پروډکټ ډیټیل پکې لیکل شوی چې د کوم پروډکټس ما نه اخیستي، څومره کوانټیټي اخیستي، په کوم پرایس کې ما نه اخیستي، چې بیا دا تا نه امازون غواړي چې تا ته اسانه شي ده. بله پکې دا خبره باید ضرور لیکل شوې چې څومره پیمنټ تا ورته کړی ده، دغه پروډکټ پیمنټ چې تا کړی، تا په کوم پیمنټ ورته کړی دی، د کوم بانک نه تا ورته پیمنټ کړی دی، چې دا ثبوت تا سره وي. دا دوستانو په هغه صورت کې تاسو نه په کار راځي، خو چې کله ته یو نوی پروډکټ امازون ته لیست کوي هلته دا ستا انوایس ضرورت راځي. صحیح ده. بل په هغه صورت کې چې کله امازون کې تا اکاونټ در باندې رابند شي یا څه غلطي دې کړي او غلطي ستا نه وي، امازون نه په غلطي کې ستا اکاونټ بند شوی، تا نه انوایس غواړي، په انوایس کې د هغه ریکوایرمنټ پکې لیکل شوي، نو تا ته باید مخکې نه پته اوسي چې دا کلمې په انوایس کې لیکل شوي اوسي. صحیح ده دوستانو. نو دا مې د بل کلاس منظوري مې پاتې وه، مې دلته تاسو سره پوره کړله. نو نن کلاس کې دوستانو موږ څه شی ویل غواړو؟ نن به دا وایو چې یو برانډ، ډسټریبیوټر یا هولسیلر سره به څنګه خبرې کوو. څو داسې طریقې دي چې موږ یو برانډ، ډسټریبیوټر ته لاسرسی را پیدا کړو، هغه سره خبرې وکړو. نو موږ سره ما 15 دلته لیکلي دي، 15 دا طریقې دي. انشاءالله دې نه به نورې هم اوسي، خو دا 15 پکې کامن دي، ډېر زیات استعمالیږي. اولنۍ طریقه د ایمیل ده، دویم چې دا د کنټیکټ سیمه فارم ده، بیا هولسیل اکاونټ ده، بیا کال ده، بیا فارم ده. صحیح ده. دا ټول انشاءالله په دې ویډیو کې به انشاءالله ټول درته تاسو ته وایم. ګوره دا لیبلز هغه صورت کې دا دوه لیبل مې دې دپاره ورکړي دي چې دا باید تاسو یاد اوسي. صحیح ده. دې ته FNSKU لیبل وایي. صحیح ده. FNSKU دا به دلته درته ولیکم. دې ته کوم لیبل وایي؟ FNSKU. صحیح ده. FNSKU لیبل یا دې ته د باکس لیبل وایي چې دا د باکس نه پورته لګېږي. باکس لیبل. صحیح ده دوستانو. باکس لیبل او یو SKU څه شته وایي، دا دوه پوینټس یاد کړئ. ګوره FNSKU فولفلمنټ نیټورک سټاک کیپینګ یونټ، دا د باکس لیبل کېدلی شي چې کوم د امازون د خوا نه تا ته د فولفلمنټ سنټر نه هغه لیبل در رالیږي چې دا به د پروډکټس د ډبي د پاسه ولګوه چې بیا ستا د شناخت وشي دا پروډکټ د چا دی. د باکس لیبل یې هم وایي. او SKU سټاک کیپینګ یونټ، دا د SKU دې ته وایي سټاک کیپینګ یونټ، چې کله ته امازون کې یو پروډکټ لیست کوي نو دا د تا دپاره چې دا بیا ته ورکړي. امید ده په دې دوو موضوع باندې پوه شوي یاستئ. صحیح ده. نو دا کې دې لیبل کې لیکل شوي چې کوم امازون ته ویرهاوس دا پروډکټ لیږي، د هغه ویرهاوس اډرس دلته اوسي. صحیح ده دوستانو. همداسې دا QR کوډ چې هغوی سکین کړي بیا هغوی ته ټوله معلومیږي. دا ګوره سنګل SKU. همداسې دا QR کوډ چې هغوی کوم د هغه کوریر دي دا سکین کړي هغوی ته ټول معلومات کېږي. بیا همداسې دا لیبل په دې لیبل کې هماغه د ویرهاوس نوم لیکل شوی چې کوم ویرهاوس ده، دا ویرهاوس نوم اوسي دلته او دا ټریکینګ ID اوسي. صحیح شو دوستانو. نو خپل کلاس طرف ته راځو. دا مې دې لپاره ته ویلي دا چې کله امازون کې تاسو پروډکټ لیست کې لیسټینګ نه شي په پلان کې، دا دوه خبرې په شمېر پلان کې راځي. نو دلته مې تر منشن کړي چې باید درته یادې اوسي. صحیح شو دوستانو. ښه راځي لومړۍ طریقه موږ ته ایمیل ده. صحیح دوستانو. ټولې دا طریقې دي. ایمیل خو مې درته ویلي اوله طریقه ایمیل ده. نو په دغه ټولو طریقو موږ یو برانډ ډسټریبیوټر سره رابطه کولی شو. انشاءالله زما چې څومره ایکسپیرینس ده هغه به تاسو سره په دې ټول به انشاءالله تاسو به پوه کوم. نو ایمیل طریقه ایمیل داسې اوسي چې موږ چې کله یو برانډ سره په ایمیل طریقه کوو نو د هغې کنټاکټ کوو نو د هغې برانډ ایمیل راخلو. ایمیل څه طریقه ده به انشاءالله اوس درته وښیم.
ښه ایمیل نه مخکې دوستانو دا پوینټ باید ستا یاد اوسي چې په کومې موضوع مارکیټ پلیس تاسې کار کوئ نو خپل د سورسینګ په دوران کې باید تاسو خپل د ګوګل سرچ سیټینګ چینج کړئ. نو دې لپاره راشئ په دې 3 ډاټس باندې کلیک کړئ، هغه وروسته په ګوګل باندې کلیک کړئ، خپل سرچ سیټینګ به چینج کړئ. یونایټډ عرب امارات ده نو زه کار په یو کې مارکیټ پلیس کې کوم، نو زه باید د یو کې مارکیټ پلیس ګوګل دلته اوپن کړم، سرچ انجن د ګوګل مارکیټ د یو کې مارکیټ پلیس اوپن کړم. د هغه لپاره راشئ په سیټینګ باندې کلیک کړئ، سیټینګ کې ایډوانس سرچ باندې هم کېږي او په سرچ سیټینګ هم دا کېږي. هغه وروسته په ادر سیټینګز باندې کلیک کړئ، کله چې دلته کلیک کوئ بیا موږ سره راځي لینګویج ان ریجن، دې باندې موږ کلیک کوو. صحیح ده، ډسپلی لینګویج به انګلیش وسي او ریجن به کوم ته بدل کوو، موږ به یونایټډ کینګډم ته دا بدل کوو. صحیح ده دوستانو، یونایټډ کینګډم. هغه وروسته په کنفرم باندې کلیک کړئ، نو ستاسو دا سرچ سیټینګ به څه ته چینج شي، دا یونایټډ کینګډم. اوس راځم زه دوباره ګورم چې واقعا زموږ سرچ سیټینګ سرچ انجن دا یو کې مارکیټ ته چینج شوی او که نه. ګورئ تاسې کتلی شئ دا صحیح چې کوم مارکیټ کې کار کوئ نو دا هغه سرچ انجن به ځان ته ساتئ. دې ته راک ملګري وی پی ان یوز کوي، وی پی ان صحیح ده، نو په وی پی ان کې براوزینګ وی پی ان ښه ده چې هغه ستاسې د ګوګل سرچ انجن مکمل چینج کړي. نو یو برانډ ده، دې برانډ سره زه ډایرکټ دلته خبرې کوم، د رسوټ برانډ په نامه ده، دا د یو کې او د یو اس دواړو برانډ ده. دې سره به زه کنټاکټ وکړم، څه طریقه کار ده، ایمیل به ورته څنګه کوو، دې باره کې به خبرې وکړو. صحیح ده، د دې ویب سایټ د ما سره راغی، ګوره رسوټ پیټ سپلای هغه د سپلایر ده، نو دلته د دې برانډ نوم تاسو میچ کوئ دلته کوم چې د دې ډومین ده. دې وروسته زه دلته کلیک کوم، دې دا مین ویب سایټ به ما سره اوپن شي، د رسوټ چې کوم مین ویب سایټ ده. صحیح شو، نو دا به زه اکسپټ کړم. صحیح ده دوستانو، صحیح دې مین ویب سایټ ته زه راغلم. اوس ګوره زه دلته سکرول راوړم، دلته د ایمیل لیکلی، نو دا ایمیل به زه څه کوم، دا به څنګه میچ کوم. دلته به دا نه لیکلی چې ahmad@gmail.com، باید د دې برانډ نوم پکې لیکل شوی. ګوره رسوټ pet.com راغی، @gmail میل نه، دا ویب میل دې ته وایي، پروفیشنل ایمیل. نو دا ایمیل به زه کاپي کوم، بیا به د خپل پروفیشنل ایمیل نه به زه دې ته زه کوم ایمیل کوم. صحیح ده، نو خبره مې دې پورې کوله. صحیح ده دوستانو، لومړی خبره موږ سره د ایمیل راځي چې د هغې برانډ ایمیل به ته ځان ته کاپي کوي، هغه وروسته دا ایمیل چې تا په هغه صورت کېږي ستاسو پروفیشنل ایمیل وي. نو چې کله هم تاسې پروفیشنل ایمیل جوړ کړه نو بیا به په هغه ګایډ باندې تاسو پوهېږم. نو دې باندې خبره مې کوله چې ایمیل په ذریعه باندې یو برانډ ته څنګه تاسې کنټاکټ سره څنګه کولی شئ. هغې پروفیشنل ایمیل به راخلئ یا به کاپي کوئ او خپل ویب میل به اوپن کوئ. لکه څنګه ما دا ویب میل ده، دلته زه نیو ټیب واخلم، دا زما ویب میل ده، نو دې ویب میل نه به هغه ته زه ایمیل کوم. صحیح شو، دا مکمل طریقه ده. زما دا پروفیشنل ایمیل ده، زه دلته لاګ ان کېږم، دې کې څه تغیرات راغلي دي چې آی ډونټ نو، آی تھنک پاسورډ ما نه چینج شوی، خو دې ویب میل نه به زه ایمیل کوم. صحیح ده دوستانو، زما پروفیشنل ګوره mustafa@redhindi.com @gmail.com نه ده، د کمپنۍ نوم به دلته لیکل شوی وي. بل دوستانو کنټاکټ سیم فارم سره ده دویمه طریقه. بل دوستانو زیاتره برانډ داسې اوسي چې یعنې زیاتره برانډ داسې اوسي چې هغوی تاسو ته یو نشي کولی چې هغه ته د ایمیل یا فون نمبر تاسو ته درکړي. نو بیا هغه طریقه کې په هغه صورت کې موږ څه کوو، هغه سره دا طریقه کوو چې هغې په خپل ویب سایټ باندې یو وینډو یو میسیج جوړ کړی، داسې یو ډیزاین یې جوړ کړی، هغه داسې د رسوټ برانډ کې هم دا شته دي. راځم همدلته دې ایمیل هم شته او دا هم شته. ګوره دې ته کنټاکټ سیم فارم وایي. صحیح شو دوستانو، دلته به دې نیم لیکي، د کمپنۍ نیم به دې لیکي. صحیح شو، کمپنۍ نیم دې چې ولیکه او د هغې وروسته بزنس نیم دې ولیکه. دلته بزنس نیم دې چې کله ولیکي، ایمیل اډرس دې خپل ولیکه، پروفیشنل ایمیل اډرس. صحیح شو، بیا به دلته جاب ټایټل ولیکي چې ته کوم جاب د ستا ده په دې هغه کې. فون نمبر به دلته ولیکي، سبجیکټ څه دپاره ته موږ ته دا ایمیل کوي. صحیح ده، د پروډکټس ریلیټډ کمپنۍ یا ادر، زه د پروډکټس باره کې ایمیل کوم. دلته به دا میسیج ولیکي څه دپاره ته ما ته ایمیل کوي، دا برانډ وایي. نو مکمل میسیج به دې دلته برانډ کې څه به ورته لیکي، زه به ورته وایي چې دا میسیج به تا سره زه شریک کړم، څه به دې ته وایي. همدا اوس غواړم تا سره هم دا شریک کړم، له دې لپاره زه دا اوپن کوم یو منټ چې د یو میسیج تاسو ته ښیم. داسې یو میسیج به ورته لیکي، دلته لیکي چې هلو دس از می، خپل نوم به دې ولیکي، څه وظیفه لري، د کمپنۍ نوم به دې ولیکي، ورته وایي چې دې کمپنۍ خبرې کوم. به د هغه برانډ لږ صفت وکړه چې ستاسو ښه پروډکټس دي، ډېر کسټمر ستاسو دا پروډکټ خوښوي. نو ما سره هم ښه انویسټمنټ ده او زه غواړم چې ستاسو په پروډکټس باندې دا ولګوم دا انویسټمنټ. نو غواړم چې هولسیل اکاونټ تاسو نه اوپن کړم. بیا ورته وایي چې kindly share a catalog of your products with UPC codes that are going to be great for our viewers. صحیح ده، anything you get about our company we will willing to providing them to you. داسې یو میسیج به ورته جوړ کړي. صحیح ده، نو دې میسیج نه سکرین شاټ واخلئ، دا به ورته لیږئ. کوشش وکړئ د ایمیل چینج کوئ، یو ایمیل به نه ساتئ. صحیح شو، نو دا کومه طریقه وه؟ دویمه طریقه دا وکړه چې کنټاکټ سیم فارم. صحیح ده. بل هولسیل اکاونټ، زیاتره داسې برانډز دي چې هغه تا ته نه وایي چې ما ته نه ایمیل وکړه، هغه وکړه نه کنټاکټ سیم فارم. هغه به تا ته لیکي چې ما سره اوپن، یا به ته لیکي چې هولسیل اکاونټ، یا به ته لیکلي ټریډ اکاونټ، یا به ته لیکي رجسټر.
نو چې کله ته رجسټر کې ځان سره رجسټر کې نو ستا ټول معلومات هغه ته ورشي چې کله هغه معلومات ستا وګوري هغه وروسته تا معلومات چې کله چیک کړي وګوري چې واقعا دا صحیح کاروباري سړی ده بزنسمین ده نو بیا هغه ته الاو کوي او که دې ریجیکټ کوي صحیح ده هولسیل اکاونټ هغوی سره به د هولسیل اکاونټ اوپن کړي نو دا څنګه دا هم درته سره شریکوم ښه دوستانو دا سمثینګ ډفرنټ یو برانډ ده ګوره چې دلته زه راشم دې ویب سایټ ته څه لیکلي دلته رجسټر ته به دلته ځان رجسټر کوي دوی سره صحیح شو create account register باندې کلیک کړئ دلته صحیح شو زه به دلته څه باندې کلیک کوم create account باندې کلیک کوم نو دا به زه مکمل د فارم بڼه کوم نو د هغې وروسته به د برانډ د خوا نه ماته ایمیل کېږي چې زه تاسې الاو کوم که نه الاو کوم دا ډېر اسانه ده انشاءالله هېڅ مشکل نشته کنټري چې کوم کنټري کې تاسې کار کوئ هغه به ورته سلیکټ کوئ صحیح ده نو دا د رجسټریشن خبره وله صحیح ده دوستانو بل څلورمه طریقه د کال ده زه ته راسې برانډ دی چې تا د ایمیل هم ورته وکړي او کنټکټ فارم ورته فیل کړي جواب درنه کړي نو بیا هغه برانډ ته موږ څنګه کال کوو صحیح ده د هر یو برانډ د هر یو ډسټریبیوټر کال فون نمبر اوسي لکه څنګه د دې برانډ فون نمبر دلته خپل لیکلی ده صحیح ده نو بیا دې فون نمبر موږ راخلو دې ته موږ کال کوو کال ډېر ښه هغه ده کال اپشن کال کې بیا دا ولرئ چې کوم پاکستان نه ته کال کوي یا د افغانستان نه کال کوي چې کوم کنټري کې ته کار کوي دا هغه ځای ته ته باید پته وځي چې هغه ټایم کې څو بجې دي هغه برانډس ویده ده که خوب ده ویده کې که ویده دی یعنې او که نه ویښ ده چې هغه ټایم ته ته لکه څنګه د یو کې مارکیټ یو کې چې ده هغه 4 ساعته پاکستان چې ده 4 ساعته مخکې د یو کې نه مخکې ده همداسې که بلجیم ده هغه نه پاکستان بیا 3 ساعته مخکې ده باید ټایم تاسو ته پته اوسي چې کوم ځای کې هلته رسمي کارونه شروع کېږي بیا 2 ورځې پکې دي کې چوټیان هم یې هفته اتوار دا باید تاسو ته یاد اوسي بیا اخري داسې اخري طریقه فارم ده صحیح ده چې کله هم کال برانډ ډسټریبیوټر ته کوئ نو خپل مشکل ورته وایي څه دپاره کال کوئ خپل میسج به ورته وایي څنګه بیا مخکې تاسو سره شریک کړه اخري خبره د فارم ده چې کله ته یو لکه څنګه د ریسورټ یا داسې نور برانډونه اوسي چې هغوی ته ته ایمیل وکړې ایمیل چې ورته وکړه فارم دې ورسره فیل کړې بیا تا ته یو پی ډي اف رالیږي پی ډي اف فارم رالیږي نو دا فارم چې اوسي دا پی ډي اف کې اوسي نو دا پی ډي اف فارم به ته هغوی ته فیل کوي د هغې وروسته به دا ورته سینډ کوي بیا تا ته هغوی ښه ریسپانس درکوي نو اخري یو خبره ته کومه دا سجست کوم تاسو ته همیشه کوشش کوئ چې یو برانډ ډسټریبیوټر ته لومړی هغه ته ایمیل وکړئ صحیح ده ایمیل بیا هغه سره کنټکټ یو فارم ورته فیل کوي چې دا ورته فیل کوي بیا ورته کال وکړي بیا ډېر چانسز دي چې دا تاسو ته اپروول درکړي صحیح شو دوستانو نو دا و د نن ورځې درس کوم ځای کې نه یې پوه شوي یاستئ کوم ځای مشکل یې درته کوشش وکړئ له ما نه پوښتنه وکړئ دا ګوره 5 داسې طریقې وي چې د سپلایر سره به څنګه خبرې کوي نو دا 5 داسې طریقې وي نو دا ډېر کامن طریقې دي بیا هم په دې ټولو طریقو باندې تاسې پراکټیس وکړئ چې بیا هم کوم ځای کې کوم مشکل لرئ نو ما نه کمنټ سیکشن کې پوښتنه وکړئ انشاءالله خپل کوشش کوم چې ټولو نه ښه ځواب تاسو درکړم کوشش کوئ دا ویډیوګانې ځان سره نوټ کوئ یوه نوټ بک کې کلیر ځان سره لیکئ دا نو مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ